السلام علیکم سټوډنټس نن زموږ سره په کیمستري کې چې کوم ټاپک دی هغه زموږ سره کیمیکل فارمولا ده. سو کیمیکل فارمولا مطلب دا دی چې زموږ سره اني کایند اف کیمیکلی که هغه د دوه نه یا د دوه له سیوا زموږ سره د ایلیمنټس د هغې د اټم نه جوړ شوی نو د هغې زموږ سره خپله فارمولې چې په هغې باندې موږ پیژنو. فار ایگزامپل زموږ سره دلته چې کوم د ګلوکوز فارموله ده نو هغه زموږ سره C6H12O6 ده. دا زموږ سره یو فارموله ده، هغه زموږ سره کیمیکلز دي. سو د دې ډیفینیشن داسې دی چې د سایمبولیک ریپرزنټیشن اف مالیکولز اف ا کمپاوند، یعنی په کمپاوند کې چې کوم مالیکول رایوځای شوی دي د هغې زموږ سره په سمبل باندې ریپرزنټیشن کوو. سمبل خو موږ درته وایو چې یاره د کاربن دپاره C استعمالیږي، د هایډروجن دپاره H، د اکسیجن دپاره O. سو دا چې کوم کیمیکل فارمولا ده دا زموږ سره دوه خبرې ښیي. یو دا چې زموږ سره په دې کیمیکل فارمولا کې زموږ سره کم اټمز یعنی د کم ایلیمنټس اټم زموږ سره په دې کې استعمال شوي دي، او بل راته دا ښیي چې دا اټمز په کم ریشو باندې دي. سو یو خو زموږ سره کم اټمز یعنی ایلیمنټس په دې کې په کمپاوند کې دي هغه راته ښیي. دویمه خبره دا چې د دې زموږ سره په خپل منځ کې یا د دوه دي یا د دوه نه سیوا دي د دیو ریشو سره. سپوز زموږ سره سوډیم دی، کاربن دی او اکسیجن دی. دا زموږ سره ګوره موږ پکې دا وپېژنو چې دا زموږ سره سوډیم دی، دا زموږ سره کاربن دی، دا زموږ سره اکسیجن دی. ریشو پکې څه ده؟ دا 1 دی، دا ریشو 1 دی او اکسیجن پکې 3 دی. دغه شانتې زموږ سره C6 دی، H12 دی، O6 دی. نو اکسیجن، هایډروجن، کاربن د دې زموږ سره کومه ریشو دا زموږ سره په دې ریشو باندې چې کله دا میلاو شي نو زموږ سره بیا ګلوکوز جوړوي. دغه شانتې H2SO4 دی، نو زموږ سره موږ پکې هم هایډروجن، سلفر، اکسیجن وپېژانده. موږ ته دا پته ولګي چې کوم اټم دی پکې، او بل د دې په درمیان کې چې کومه ریشو ده د هغې هم موږ ته پته ولګي. دا زموږ سره د کیمیکل فارمولا. سټوډنټس زموږ سره د کیمیکل فارمولا زموږ سره دوه ټایپس دي. یو زموږ سره امپیریکل فارمولا ده او یو زموږ سره مالیکولر فارمولا ده چې هغه موږ وروسته ډسکس کوو. لاول موږ ډسکس کوو امپیریکل فارمولا. امپیریکل فارمولا چې کوم ده دا زموږ سره سمالسټ نمبر ریشو اف اټم اف ډیفرنٹ ایلیمنٹ پریزنٹ ان ا کمپاوند، یعنی زموږ سره به د دې چې کوم اکچوال فارمولا ده د دغې سمالسټ ریشو به مونږ راخلو او د دغې فارمولې ډیسیژن به پې کوو چې زموږ سره په کم ریشو باندې دا ایلیمنټس یا دا اټمس چې کوم دي هغه میلاو شوي دي نو د هغې به مونږ سمالسټ ریشو شو کوو. سپوز زموږ سره خپله فارمولا یعنی اکچوال فارمولا د بنزین زموږ سره C6 او H6 ده. فرض که مونږ سمالسټ ریشو د دې وګورو نو هغه زموږ سره د بنزین چې کوم دا زموږ سره 1:1 ده، یعنی زموږ سره دا چې په چې کله فرض که مونږ ډیوایډ کړو نو دې سره 1 راځي. سو د دې امپیریکل فارمولا د بنزین راځي زموږ سره جسټ CH یعنی کاربن او هایډروجن. ان د سیم کیس زموږ سره اکچوال فارمولا د ګلوکوز چې کوم ده د هغې په منځ کې چې کومه ریشو ده هغه زموږ سره 1:2:1 ده. نو چې کله مونږ امپیریکل فارمولا اپلای کو دیتا نو زموږ سره به د دې فارمولا راشي only CH2O6، یعنی مونږ په دې باندې ډیسیژن کوو چې زموږ سره په دې کې سمالسټ هول نمبر ریشو اف اټمز چې په دې مالیکولز کې یعنی په دې کمپاوند کې چې څومره ایلیمنټس دي یا څومره اټمز دي د هغوی په درمیان کې چې کوم دی مونږ په سمالسټ هول نمبر ریشو باندې مونږ دا فیصله کوو او هغه چې کوم دی نو په هغې باندې شو کوو. نو دا کمپاوند چې کوم دی مونږ په دې شو کوو دې ته وایي امپیریکل فارمولا. سټوډنټ زموږ سره مالیکولر فارمولا چې کوم دی دا زموږ سره د سیکنډ ټایپ دی چې دا شو کوي زموږ سره اکچوال نمبر. هغې چې کوم امپیریکل فارمولا هغه زموږ سره هول نمبر ریشو سمالسټ هول نمبر ریشو زموږ سره پریزنټ کوو. دلته به مونږ د مختلف ایلیمنټ چې کوم دي د هغې اکچوال نمبر یعنی هغه به مونږ بدلو نه چې کم ایلیمنټس په کومه ریشو یوځای شوي نو هغه به شو کوو. سو this shows the actual number of atom of different element present in one molecule of that compound. Suppose زموږ سره دا زموږ سره ګلوکوز دی. سو ګلوکوز چې کوم دی دا زموږ سره اکچوال نمبر زموږ سره د کاربن په دې کې 6 دی، د هایډروجن پکې 12 دی او دغه شانتې د اکسیجن پکې 6 دی. دا زموږ سره اکچوال نمبر شو کوي، په دې کې څه بدلون نه دی راغلی، زموږ سره ګلوکوز جوړ شوی. دغه شانتې د بنزین په مالیکولر فارمولا کې زموږ سره
6 چې کوم دی هغه زموږ سره کاربن دی او 6 زموږ سره هایدروجن دی. سو مالیکولر فارموله کې مونږه چې کوم مالیکولز په کمپاوند کې په کم ریشو باندې زموږ سره ملاو شوي نو هغه اکچوال هغه صحیح ریشو مونږ شو کوو دې ته وایي مالیکولر فارموله. سو سټوډنټس مالیکولر فارموله چې کوم ده دا مونږه جوړو یا راوباسو د امپیریکل فارمولا نه. سټوډنټس زه بیا ریپیټ کوم چې زموږ سره مالیکولر فارمولا جوړیږي د امپیریکل فارمولا نه او هغه زموږ سره په دې فارمولا باندې زموږ سره مالیکولر فارمولا جوړیږي n into empirical formula. دا n چې کوم دی زموږ سره 1 2 3 4 5 and so on هم څومره کې دی شي. اوس سپوز مونږه مالیکولر فارمولا راوباسو د بنزین لپاره. سو مالیکولر فارمولا فار بنزین د بنزین لپاره موږ دا فارمولا چې کوم ډیرایو کوو نو په دې کیس کې زموږ سره چې کوم n دی هغه زموږ سره 6 دی. سو زموږ سره به مالیکولر فارمولا چې کوم ده هغه څه شي فارمولا अब زموږ سره n is equal to 6 into CH دا به شي. سو دا زموږ سره دې سره ډیوایډ شي نو C6 او H6. نو تاسو ولدئ چې زموږ سره چې کوم مالیکولر فارمولا ده هغه زموږ سره د امپیریکل فارمولا راوته. دا زموږ سره سمالست هول ریشو نمبر د بنزین فارمولا ده زموږ سره د مالیکولر فارمولا راوته. دغه شانتي نور شي فارمولاز دي چې هغه په دې طریقه باندې ډیرایو کیږي. سټوډنټ دا زموږ سره نن ټاپک وو. تاسو دا ویډیو لایک کړئ، شیر کړئ، چینل سبسکرایب کړئ. تھینک یو.